بسم الله الرحمن الرحیم نن مګوتا سي پ سي سي ان اي کې پ فایبر باندې خبرې کوو څه شی وایو فایبر کیبل ډیسکس کوو پ سي سي ان اي کې مګوتا سره یو ټاپک تدلتا د چی شي په نوم باندې دا سنگل موډ فایبر او ملټی موډ فایبر او کاپر په دې د موضوعګانو باندې مګوتا سنن سره خبرې کوو فایبر اپټیک یا فایبر چی شي ته ویل کیږي فایبر یو کیبل دا چې د نتورک کې د ارتباطاتو په خاطر باندې موږ او تاسو ته نسکو استفاده کوو کله چې کنیکشن جوړو عموم کې موږ او تاسو ته کله لوکل ایریا کنیکشن یا لن نتورک جوړو کله چې یو لن نتورک جوړو نو عموم کې موږ او تاسو دلته انټرنیټ کیبل یا کټ 6 او کټ 7 دا کې بنونه چې دا استعمالو په دې باندې جوړولو باندې موږ خبرې کړې وې او د هغه انواع قسمونه هم ویری ول کنه هو یو کیبل چې موږ وتا سره بل استعمالي کی ډیر زیات هغه موږ سره دا فایبر اپټیک کیبل چې شه دا فایبر اپټیک کیبل فایبر اپټیک یا موږ وتا سره زیاتر خلک لاند ورته وای فایبر کیبل دا چې شه دا هم یو کیبل دا چې د ډیټا د انتقال لپاره په لن نتورک کې استفاده کیږي یا په نتورک کې استفاده کیږي کله چې موږ تاسو ارتباطات جوړو په لن نتورک کې عموما موږ تاسو ویلي چې انټرنیټ کیبل استعمالو کم کیبل استعمالو انټرنیټ کیبل کارو کنه او یا ټی پی ټوستډ پیر کیبلونه چې دا کارو خو بعض اوقات کې داسې حالت پیخیږي چې موږ تاسو دغه مشکل انټرنیټ کیبل نسی حل کولای لکه سره کم تا مثلا موږ دلته یو تعمیر لرو په دې ځای کې مثلا دا یو تعمیر سو او دې منځ کې یو سو کمپیوټر دی سره وصل کړی دی یو کمپیوټر سو دا هم اوس پوره یو کمپیوټر موږ سره دلته ده او بل هم راځو دلته ده دا دوم کمپیوټر دا دریم کمپیوټر ده او سلرم کمپیوټر ده دا سلور کمپیوټر دی یو تعمیر کې یا په یو ساختمان کې دی اوس چې دوی مونږ سره وصل کوو فاصله یې که شرط د دې چې د سل مترو نه لرې نه وي ښه سل مترو نه چې فاصله لرې کیږي نو بیا انټرنیټ کیبل چې ده هغه مؤثره نه تمامیږي خو عموما یو تعمیر سل مترو پورې یاغونه زیات نه وي نو موږ دلته یو سویچ راخلو او دلته انټرنیټ کیبل استعمالو کم کیبل استعمالو انټرنیټ کیبل استعمالو دغه کټ 6 او کټ 7 او کټ 5 کیبلونه چې دي دا کارو دا مو دلته وصل کړه اوس د همدغه سخت تعمیر کې یو بل ساختمان ده هغه د دې نه یو څه اندازه لرې ده مثلا دوی ترمنځ فاصله ده 200 متره څو متره فاصله ده اوس موږ غواړو چې دغه سویچ له دې سویچ سره ارتباط ورکو نو دا سویچ اوس له دې سویچ سره که موږ د کیبل په ترو باندې ارتباط ورکوو دا نه کیږي ولې نه کیږي چې دا انټرنیټ کیبل د سل مترو نه پورته توانایی نه لري او که زی هم خامخا انتقال پیدا که ډیټا خو هغه منظم شکل او سرعت سره نسی کولی نو دلته موږ او تاسو فایبر اپټیک کیبل استعمالو چې کله فاصله زیاتیږي بیا د چیشي نه استفاده کوو فایبر اپټیک کیبل نه هغه تر کیلومترو پورې ډیټا انتقالولی شي اوس پې غږیږو په دې موضوع باندې چې سره کم ته دي خو عموم کې که چیرې فاصله ډیرېدله موږ سره په نیټورک کې او موږ غواړو د کیبل وایرډ کنیکټیویټي جوړه کړو نو څه استعمالو فایبر استعمالو یو خوبی خدا دا خوبی په کې چی شی راغله ډیسټنس چې دا کیبل چې دا فاصله زیاته هغه کوي څه کوي زیاته فاصله کور کولی شي دویمه خبره دلته چې دا سرعت ده بندویت ده دی کیبل سرعت چې دا تیز ده مونږ کولی سو دا دواړه تعمیره د پوینټ ټو پوینټ اکسس پوینټونو په ذریعه هم څه وکړو وصل کړو یو پوینټ ټو پوینټ دلته ولګو یو دلته ارتباط جوړ کړو خو دلته مشکلات زغ زیات راځي په وایرلس کې ځکه ډیټا سیکیورټي یوه مسله سوله پکې چې ځکه ډیټا پاوا کې د فریکونسیانو په ذریعه سره چې ډیټا ځي نو دای موږ په کنټرول کې نه ده کیدلی شي چې ډېر نور خلک دې ته لاسرسی ولري بل په دې ساحه کې کیدای شي نور خلکو اکسس پوینټونه ایښي یا ډش وي یا مثلا نور سیسټمونه لکه مثلا موږ دا اوس میدان هوایي کې یو کنه بلته موږ سره رادار سیسټمونه دي د هغوی خپل سیګنالونه دي نور نو انټرفرنس جوړیږي مشکلات راځي دا سیګنال وایرلس ښه لاره نه ده چې سړی دا انتخاب کې ورده
نو او سرعت کې مشکل راځي، امنیت کې خبرې راځي، نو دلته موږ تاسو باید کیبل استعمال کو. نو چې کیبل استعمالو دا کیبل نسی کولای انټرنیټ کیبل، فایبر اپټیک کیبل استعمالو. سرعت پکې تیز ده یو، او فاصله کولای شي چې څوکي زیاته کور کی. نو فایبر اپټیک کیبل سره کم تدا اوس په دې موضوع باندې غږیږو. فایبر چی شي ته ویل کیږي؟ فایبر material or substance that is made from natural or artificial threads. Fiber یوس فایبر یعنی کله لغوی غوندې درته معنا کو تارونه. فایبر وای لاین تا ها، چې دا یو ماده ده چې د طبیعي او یا د نورو تارونو نه څه شوی وي جوړ شوی، یا مصنوعي لاینونه دي یا طبیعي هغه دي، ولا دې لاین ته فایبر وای. او اپټیک چې دا یو داسې ټکنالوژي ده چې د نور یا د رڼا په واسطه باندې کولی شي څه وکړي، ډیټا ترانسمیشن وکړي. دا ډیټا په فایبر کې د چی شي په ذریعه سره انتقالیږي، سوور ته وایي د رڼا په واسطه باندې. دا یو ګلاس کیبل ده، شیشهی کیبل ده. فایبر اپټیک کیبل اصلا د چی شي نه جوړ شوی ده، دا د شیشې نه جوړ ده. نو که شیشه سړی سوچ وکړي دا خو ماتیږي که نه، انتقال د دې مشکله نه وي، خو دې سره نور مواد ګډیږي، نو هغه دې ته توانایي دا ورکوي چې دا انعطاف پذیره واوسیږي، انتقال سي او راحته فلیکسیبل کار وکړي. نو فایبر چې شی ده یو شیشه یي کیبل ده چې هغه د ډیټا د انتقال دپاره څه کیږي، استعمالیږي، چې کولی شي ډیټا په تیز سرعت سره او د ډیرې فاصلې دپاره انتقال کړي. یو شیشه یي کیبل ده، اوس دغه کیبل ساختار چې وي دغه شکل ځان سره لري، تاسو چې وینې دا شکل ده. دا د دې خپل کور اغاستا کم ګلاس چې ده هغه ده، دې په سر باندې کلډینګ ده، او پاتې درې لیرونه چې دي دا د بیرونی حوادثو نه د دې څه کوي، مخنیوی کوي. او دلته دا دغه کلډینګ چې دي په سر لګېدلی دې ته اجازه نه ورکوي چې څه وکړي، ډیټا د دې نه یې خوا او دې خوا سرایت وکړي، جریان منظم جریان ساتي چې په همدې ګلاس کې ډیټا انتقال څه وکړي، صورت ونیسي. او دا نور درې کوټنګ چې ده، سترنت ممبر او اوټر جیکټ چې دي، دا د چی شي په خاطر باندې په دې باندې لګېدلي دي، دې په وجه باندې چې د بیرونی خطراتو نورو سیګنالونو نه د دې څه وکړي، محافظت وکړي. نو د دې کیبل ساختار یا ساختمان چې یا څه رقم ته ده، دا رقم ته شکل لري ښه، دا فایبر کیبل. اوس فایبر کیبل موږ سره په دوه ویریشنو کې راځي. څو رقم ته راځي؟ دوه رقم ته. یو ته وایي سنګل موډ او بل ته وایي ملټي موډ. څه ورته ویلل کیږي؟ سنگل موډ او ملټي موډ فارم کې موږ تاسې دا کیبلونه لرو. راځو اوس د دې مقایسې ته، کمپرژن هر څه ته مکمل پرې غږیږو، خو عموم کې څو رقم ته دي اوس موږ وایو فایبر اپټیک کیبل؟ دوه رقم ته ده، یو سنگل موډ او بل ملټي موډ. سنگل موډ کیبل چې ده، دلته ډیټا په دې ډایرکشن یا په یو موډ باندې لګیږي. کله چې په دې کې ډیټا انتقال کیږي، دا په دې شکل سره جریان پیدا کوي خان، لدی یو جهت نه او په یو سیستم باندې روان دی. او ملټي موډ کې چې دي، د سو ابعادو نه ډیټا څه کیږي، په دې کې سنډ کیږي په دې رقم ته، لکه چې د شکل د جریان دا خو موږ فزیکي په سترګو لیدلی نه شو، خو هغه د ډیټا انتقال چې پکې صورت نیسي سیګنالونه، نو په ملټي موډ کیبل کې په دې شکل سره ترانسمیشن صورت نیسي. او په سنگل موډ کې چې دا د ډیټا ترانسمیشن دې ته ورته شکل کې ډیټا څه کیږي، انتقال کیږي. نو تا په نظر دلته کوم یو ښه راځي، دا سنگل موډ ښه راځي که ملټي موډ؟ استاد دا به موږ حالاتو ته ګورو چې کوم یو موږ استعمال کړو. آفرین، نظر ضروریاتو که اوس دوی په خصوصیاتو موږ لا تر اوسه خبرې نه دي کړي چې ملټي موډ کوم خاصیتونه لري که نه، او سنگل موډ کوم خواص لري. اوس راځو دې کوم تفصیلي غږیږو، خو دوه رقم دوه ویریشن کې لرو، ملټي موډ ده او سنگل موډ ده. اوس ا دې لپاره چې کوم کنیکټر په کار کیږي، هغه ته اس اف پی یا اس اف پی پلس سر ترانسیور ورته وایي. دا وینې دا هغه کنیکټر دی چې سویچ کې دا اوس موږ تاسو چې کله سویچ وګورو، نارمل سویچونه چې دي ښه، په دې کې ګوره بیا دا نه لګیږي، دې ته د فکري هغه سویچ کې چې دا موږ تاسو لګو، اوس ګوره که د سویچ پورټونه وګورو، زه درته یو راواخلم، څه به راواخلو ورته لیکمه چې نیټورک سویچ. اوس ګورو دلته موږ تاسو که چیرې د نیټورک یو سویچ وګورو، ایمیج کې راواخلو، دې پورټونه وښیو.
دا نورمال ایتر بای ډیفالت عموما اکثریت سویچونه چې دی نورمال ګوره دا کوم پورټونه دي ایترنیټ پورټونه دي ها په دې پورټونو کې دغه ایترنیټ او بخی فایبر کیبل نه لګیږي دې تن فکر وی نشي کولای تاسو فایبر کیبل په دې پورټونو کې ورګوي نو اوس کوم فایبر کیبل لګو اغه ته اس اف پی پورټونه پکار کیږي اس اف پی ماډیول دا سیدی خام ته بعضی سویچونو کې خپل اس اف پی ماډیول راځي خپل دا سویچونه سره کم تلری عموما سلور سویچ اکثریتو کې یو سلور پورټونه پوي شوی هنتي هغه دې یا دوه پورټه دې فایبر دې پاره یا اپلینک دې پاره استعمالي خو کنه ول پکې کبي خې نه ولم پکې دا اس اف پی ماډیول لکه دغه شکل کې چې ما تا ته خو ده خام دغه شکل کې دا رقم ماډیول لګیږي دا د نن په سویچ کې لګیږي دا غن ورسته کولای شي چې تاسو سو کوي فایبر کیبل پکې استعمال کوي اوس ګوره مونږ راوخلو ورته ولیکو نتورک سویچ ویت اس اف پی پورټس ګوره دا اس اف پی پورټونه چې دی په سویچ کې مونږ سره بیا دغه رقم پورټ چې دا ویني دا پورټ بیا کم یو ده دا اس اف پی پورټ د فایبر کیبل بیا دلته لګیږي او یا مادر تویلی اکثریت سویچونو که بای ڈیفالت یا سلور دانی وی هم خواهم وی نی اوز دیه که گوره دا سلور دانی اس اف پی پورتونه شته دا نو دا اس اف پی پورتونه ورته لگیگی او بیا که ولیش استعمال که مستقیما نشه که ولیش فایبر پی ایترنت پورتونه که استعمال که اس اف پی مانا سمال فارم فکتر پلک ترانسیور دا مخفف دا Compact the hot pluggable network infrastructure module used for telecommunication and data communication. نو دا اکسا پلګیبل ماډیول دی پلګیبل په دې معنی چې کولای شي لریم کوي او کولای شي ورته وی هم لګوي خام چې د ټيلي کمیونیکیشن او ډیټا کمیونیکیشن دواړو لپاره دا څه کوي نتیجه ورکوي کولای شي تاسو ته کار واخلي عموم کې به تاسو فایبر ماده ته یو په صورت کې استعمالوي چې فاصله زیاته سواله دویم دا چې د نتورک لوډ ډیرو مدر دو میلی مثلا دو سویچونه دی اپلینک دو دی ترمنز برقرار وي نو بیا فایبر استعمال شي هغه خبره ده سرعت پکې خرازي فایبر تی دی مختلف سټانډرډونه موږ سره وجود لري اوس په فایبر کې موږ سره 10 گیگابیس دی ښه دا سټانډرډ ده 10 گیگابیس اس ار سټانډرډ ده دا سټانډرډ ته 300 متره پورې ډیټا انتقالولی شي لسونه له 300 نه نیولې تر 400 متره پورې او دا کم رقم ته دي دا ملټي موډ دي ښه دا 10 جی بیس اس آر نه دي دا څه رقم ته فایبر کیبل دي متره پورې ډیټا لیږي یو څه رقم ته دي ملټي موډ دي ښه دا سنگل موډ نه دي ملټي موډ دي عموم کې کزه لند به اول بلند درته وې به ورا سودی دا سنگل موډ او ملټي موډ کې مخ وایو سنگل موډ سرعت زیات ده ښا یو سنگل موډ ته دا سرعت هم زیات ده نسبت د ملټي موډ نه بل ډیسټنس ته دا فاصله هم دا سنگل موډ زیاته کور کوي ښا سنگل موډ تر ډیر فاصله پورې کار کوي د ملټي موډ نه اوس دا ملټي موډ د 300 تر 400 متره پورې کار کوي خو 10 جی بیس ال ار چې دا 10 گیگا بیت بیس ال ار دا سیدی ER او ZR دا LR سټانډرډ والا چې دی دا تر 10 کیلومتر پورې ډیټا انتقالولی شي څومره پورې 10 کیلومتر ګوره ډیره غټه فاصله ده خام دا تر 20 کیلومتر پورې او 10 جی بی اس ZR سټانډرډ والا چې دی اتا تر 80 کیلومتر پورې کولای شي سو کی ډیټا انتقال کی او دا سنگل موډ دی دا کم رقم دی سنگل موډ دی او سنگل موډ چې دی دا بیا نسبت د ملټي موډ نه قیمته دی خام که ملټي موډ نه دی هغه ګران دی په قیمت کې هم ګران دی فاصله هم زیاته کور کوي او بل چې دی 10 جی بیس ال ایکس 4 په دې کې سنگل موډ هم شته او ملټي موډ هم شته دا چې سنگل موډ تر 10 کیلومتر پورې ډیټا انتقالوي او ملټي موډ تر 300 متر پورې دی او بل 10 جی بیس ال ار ام سټانډرډ والا دا سټانډرډ چې دا 200 متر پورې سکی ډیټا کیپاسټی لري چې دا ډیټا انتقال کی تر 200 متر پورې او په دغه کې چې دی 10 جی بیس ټی چې دی دا خو موږ سره نارمل کماغه چې دی کټ 6 او کټ 7 آی ار ټویسټډ پی ار کیبل نه دی نو دا هغه سټانډرډونه دي چې د دوی اویلیبل وجود لري نو فایبر ولې موږ تا استعمالو درته ویل یو دلیل دا ده چې ډیسټنس کا فاصله لري وا دویم چې شه دا نوایز کچیر داس یو محیط کې تاسو نتورکینګ کوئ
چې الته د برق سیګنالونه هم دي نور رادیوي سیګنالونه هم دي الکترونیکی سیګنال هم دي نو دلته کچیر تاسو د نورمال انټرنیټ کیبل استعمالوي دغه نور سیګنالونه زیات امکان د دېشته چې افیکټ کی احتمال لري خو فایبر چې دا هغه محفوظ ده نو په دې صورت کې موږ تاسو د چیشن استفاده کوو د فایبر نه او سیکیورټی د نگانه هم چې دی فایبر کیبلونه خدي او باید خې استعمال شي نو کچیر ټول سره را خلاصه کو موږ تاسو د دې مقایسه کوو کو یو ٹی پی چې دا قیمته چی شي دا ارزانه ده ملټی موډ چې دا هغه متوسط ده متوسط بنه وایو کو وایو دا لدینه قیمته دی نو میډیم صحیح ده متوسط حالت کې سنگل موډ چې دا هم میډیم ده خو دا سویچ پورت چې کوم سویچونه مثلا مونږ د ملټی موډ لپاره استعمالو هغه قیم ارزه د سنگل موډ لپاره هغه قیمته دی نو ځکه موږ وایو چې سنگل موډ چې دا هغه قیمته تمامیږي ولی دغه اس اف پی پورتونه د دوی چې دي دا بیا قیمته دی د سنگل موډ هم یا هغه ډیوایسونه چې هغه د سنگل موډ کیبل سپورټ ولري فایبر هغه قیمته تمامیږي نو ځکه موږ په عموم کې وایو چې سنگل موډ چې دي هغه قیمته تر تمامیږي ماکسیمم ډیسټنس یو ټی پی تر 100 متر پورې ډیټا انتقال ولای شي تر سلو پورې ملټی موډ تر 100 متر پورې کولای شي ملټی موډ فایبر کیبل 1500 متر پورې او سنگل موډ چې دي تر 100 تر 100 کیلومتر پورې کولای شي چې سو کی ډیټا انتقال کی عموم کې دا غټ شبکې چې دي په مثلا په خارونو منځ کې د دوی دا ډیستریبیوشن کوي ډیټا توزیع کوي انټرنیټ او لاینونه دا کم دي دوی فایبر کیبلونه استعمالوي ځکه فاصله زیاتره کولی شي چې ډیټا انتقال کی او نور سرعت هم دی هغه خوي او انټرفرنس یعنی د خالت خان چې دوی منځ کې سیګنالونه په بل طرف لاړ شي په یو ٹی پی کې کېدای شي احتمال د دې شته ده خو په فایبر په سنگل موډ او ملټی موډ کې بیا د دې احتمال نشته ده او د دې خطر دا چې کچیر دا ډیټا مثلا د کیبل نه بل سوک لیک کی د هغه کیبل نه دا احتمال لري چې یو سوک دا کار وکړي یو ٹی پی کیبل نه ځکه د هغوی وایرنګ چې دي اخر کې زیاتره ځایونو کې لوس هم پاتې کیدلی شي خان خو دا د نور کیبلونه چې دي دا مکمل کور سوي وي فایبر د هغوی د خپل کنیکټر په واسطه باندې نو دلته د دې احتمالات پکې نه وي نو عموما موږ تاسو د کوم حالت کې د هغه په دې پوه شولو چې فایبر کیبل چې شی ده او سنگل موډ کم رقم ته دي او ملټی موډ څه قسم ته دي او په کومو حالتو کې باید د دې نه استفاده وکړو نو انشاءالله په موضوع خود سر خلاص شو نو دا مونږ سره سنگل موډ او ملټی موډ کیبلونه دي اوس رازو پاتې موضوعګانې چې مونږ سره کب سی سی ان ای کې دي نو دا هغو خلکو دپاره هم دا وایو کیدای شي مونږ دې نه وروسته ډېر موارد کور نه کړو ولې لکه چې یو ټی پی و ټی سی پی وی ډی پی و کولیژن و ایررز و ډوپلیکس و دې موضوعګانو باندې مونږ مخکې خبرې کړې دي آی پی ورژن 4 اډرسینګ دا مونږ تفصیلي ویلی ده نو دلته موږ تاسو ویلن کنیکټیویټی هم ویلي دي ټرنک پورټونه هم ویلي دي سی ډی پی او ایل ایل ډی پی پروټوکول کنه نو زیات هغه موارد دي چې هغه مونږ کور کړي نو دی ویډیو پسې به وروسته مونږ مستقیما راتلونکي ویډیو کې په نیټورک سیکیورټی بخش باندې خبرې کوو کم بخش باندې به خبرې کوو نیټورک سیکیورټی به پورا نه وایو کچیر درته وایم سیکیورټی فنډامنټل دي چی شي دي سیکیورټی فنډامنټل دغه 15% دی ترازو خان نو دینه وروسته ویډیو ته دا غمنس کې کوم ویډیو غانی چې دی اوس ګوره ٹی اف ٹی پی مې درته ویل دا اف ٹی پی مې درته ویل ٹی اف ٹی پی څه کار کوي سان ولا ته ماته وای چې زه فکر وکم چې تا یا تشته کنه درته ویل مې دا ابریویشن نه کار یو ہے او ٹی اف ٹی پی دا مم ګوره درته ویلی ول کنه دا ما هغه موارد دي چې دی باندې ما تا بحث کړیو کوشش وکه ذهن ته را والا پورا ان کنفیګریشن مم درته پکې کار کړیو دا چې کله موږ تاسو ویلی موږ غواړو د سیسکو نتورک ایمیجونه چې مثلا موږ ساتل بیک اپ هم ساتل ٹی اف ٹی پی سرور کې موږ ګوره دغه بیک اپ اخیسته ٹی اف ٹی پی سرور نه به ایمیجز ورته را بدلولې ورسې دي نو دا هغه شاندې چې موږ ویلې دي
کوچیر غواړی څوک دا کوم ټاپک ګوري نو ټول ان شاء الله انډیویډوالي مفصل مونږ په نورو موضوعګانو کې په کار کړی لکه اس اس ایچ پروتوکول دی ګوره دا مونږ او تاسې ویلی دي نو مونږ او تاسې راځو د خیره راتلونکی ټاپک به چی شي باندې بحث کوو په سیکیورټي فنډامنټلز باندې به د خیره سره غږیږو.